د نیوز پری چینل لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. ستړي مشي په موکړې څو مهمو خبرونو ته. ناتو وای د افغان ځواکونو روزنه او ملاتړ ته دوام ورکوو. د ناتو غوښ ملاتړ ماموریت په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر کمیدو ته په خبرګون کې ویلي چې د دغه هیواد پاړه د دوی داریز بدلون نه دی کړای، او د سازمان به د افغان ځواکونو روزنه مشورې او مرستې ته دوام ورکړي. په کابل کې د غوښ ملاتړ ماموریت په خبره شوې خبر پڼه کې راغلي، دوی له افغان ځواکونو سره یو ځای په افغانستان کې د تلپاتې سولې تضمین لپاره مبارزه کوي، او په دې هڅه کې دي چې دا هیواد یو ځل بیا د ترهګرو لپاره په امن پټن ځای بدل نه شي. خبر پڼه کاږي دوی د سولې پروسې ملاتړ ته دوام ورکوي او شرایطو ته په کتو به په افغانستان کې خپل حضور تنظیم کړي. د یادونه ده چې د امریکا د پوځ وزارت پرون اعلان کړی دی چې په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمیر 2500 ته راښکته کړی دی. بلخوا د چک جمهوریت د هوایي چلند ادارې د افغانستان د ملکی هوایي چلند له ادارې سره په بیلابیلو برخو کې همکاري کوي. په پراګ کې د افغانستان سفارت په اعلامیه کې ویلي چې د همکاریو دغه تفاهم لیک له حقوقي اړخه تر کتنې وروسته د افغانستان او چک د سفارتونو له لارې د لاسلیک لپاره چمتو کیږي. د سفارت په وینا د افغانستان د ملکی هوایي چلند ادارې یو شپږ کسیز پلاوی د یوې اونۍ لپاره چک ته په سفر کې په دې برخه کې پر همکاریو او تخنیکي ظرفیت لوړولو بحث وکړ. چک جمهوریت له 2018 میلادي کال راهیسې په نظامي برخه کې افغان پیلوټان روزي. او وروسته اعلان خبر ده چې د کندهار د امنیت امیر وای په دامان ولسوالۍ کې د ملي امنیت پر ورکشاپ په حمله کې څلور انتحاري حمله کوونکي وژل شوي دي. جنرال فرید مشال نن رسنیو ته وویل په دې پیښه کې چې نن سهار شوې دوه امنیتي پوځیان ټپیان شوي. هغه وویل ځانګړو ځواکونو کمانډو او د ملي امنیت ځواکونو خپل ګډ عملیات پیل کړل چې 9:30 بجې ته دوی سرکوب شول. مړې پر میدان پاتې دي. تحقیقاتی ټیم اخته دی چې د دوی ځای پر ځای کړي ماینونه شن کړي چې دا وخت نیسي. قری صبح احمدی چې ځان د وسلولو طالبانو ویان مریپی کوي د حمله مسؤلیت منلی او د لسګونو سرتیرو د مرګ ژوبلې ادعا کړې ده. لیدونکو له ملته مننه ښې چاره.